دوی خبرې دلته ډېر افسوس ده اصلا افسوس په دې خبره کې ده چې له قرآن سره موږ یو مخ ناوړه دي ایمان هم پر قرآن راوړی ده قرآن هم منلی ده خو داسې منلی ده چې په یو تاخچه کې پروت ده چې سړی مچ کې بالا یې حق ادا سي بالا ځینې ځانور حق نه او قرآن د الله کتاب د داسې کتاب ده لکه تا ته چې یو دوست خط رالیږلی په هغه کې یې څه مطالبې در څخه کړي چې پلانی ضرورت به پوره کړي پلانی به پوره کړي پلانی کار به وکړي به وکړي دا ډېرې خبرې لیکلي خط چې راسي په لفافه کې بند دي کې مچ کې هلته په تاخچه کې کښېږدي 2 کاله بعد هغه در سره مخامخ شي چې ما خو تا ته خط رالیږلی څه اقدام دې کړی ته واوله هغه خو ما په تاخچه کې ایښی تر اوسه مې کتلی هغه به وایي ملا دې ماته سړو ما خو خط د دې دپاره نه و رالیږلی چې په تاخچه کې کښېږدم ما خو ته به خط ووایه د خط مطابق به بیا عمل قرآن داسې یو کتاب ده د عمل کتاب تا ته د زندګۍ طریقه در ښوولې تا ته ستا د زندګۍ قانون د ستا انفرادي اجتماعي اخلاقي عقیدوي دا ټول حالات الله درته لیکلي بیا یې رالیږلی د تا ګودړان پر پیچلي دي په تاخچه کې دي ایښی د پیریانان له کوره په ګرځي دا یو اثر در معلوم ده چې کور کې قرآن پروت دي نو پیریانان نه راځي نور نو چې څه ګودړ په لاس سره غلی د هغه د ټول په پیېږي نه زده دې نه لفظ دې نه ده دا څوک درته وایي چې زه غټ یم پر زه به مې نه معنا خو هسې دا جرم به کېدلی شي زموږ بم وي ستاسې بم موږ به حق نه یادا کړی تای ته مو قرآن نه یې ښوولی موږ خو خپل کوشش کړی د ډېر واره په دې مسجد کې ما ډېر خدمت کړې ده په کلو کلو مې کړې ده تقریرونه م کړي دي مګر خبره د دغه ځای وي په دغه ځای کې یو سړی ځان مسؤل احساس کړي چې یاره غلط کار مې کړی چې له دې دروازې ووتی بېرته هغه ته اداره نو قرآن ته ته دا علاج ښوولی ده چې قرآن موعظة نصیحت ده پرهیز شیان ده له شرکه پرهیز وکړه له بدعت پرهیز وکړه د بدعت پر رابطه ما خبرې مخکې ډېرې درته کړي کله چې موږ پر موږ باندې مې یو قسم روب راسي د معاشرې له حالته وبېړي نو د بدعت مثال د شیعګانو په یو کردار وایي چې ورته ووایو چاته چې وروره دا خو بدعت ته دا مه کوئ دا خو ښه کار ایدرې ته خو ډېر مه وړه وایي دا خیرات په ښه شپه خیرات مه کوئ دا خیرات د سنت وروسته دعا مه کوه وایي دا الله ته عجز ده ښه کار او بدعت وایي و دغه ته چې ښه کار وي خو په دین کې یې هغه ځای نه ښه کار یې خو په دین کې یې هغه ځای پیغمبر علیه صلات وسلام 10 کاله د مسجد نبوي امامت وکړي په خپل امامت 10 کاله داسې وختونه بوم چې پیغمبر علیه صلات وسلام مسجد کې و له مسجده به وتی نه اعتکاف کې به په مسجد کې به لیکن په دا 10 کاله کې څوک دا نشي ثابتولی چې یو وخت نبي علیه السلام له سنت ورسره څوک دا نشي یا داسې نورې خبرې 10 کاله پیغمبر علیه صلات وسلام د مدینې منورې په مقبره کې حاجیانو صاحبانو لیدلې د ډېره غټه مقبره ده دې کې یې مړي پټ کړو په خپلو لاسو خپل قریبان یې پټ کړو مګر د خورما ګونۍ چا نه ده لیدلې چې نبي علیه السلام یا په خپله یوړی یا بل چا ته وویل چې راغی اوس یې ورته ووایي دا ښه کار نو ما ویل خیر دا خو اوس تاسو ته یو څو نمونې وویلې
شیعگان اذان کوي په اذان کې اشهد ان علي ولی الله ان علي ولی دا هم ووایه دا مرم منوز مرم دا سر په سر کې عقیده ده چې علي د الله ولی چې علي ولی نشي بیا نو ولی ستانه مګر دا هر څوک دا اوس په مستق کې ناست دي که لوی ده کوچنی شیعګانو دغه اذان چې وایي وایي اذان یې غلط ولې یې غلط وکړئ خو ده ویل اشهد ان علي ولی زه پر دې شاهدي وایم چې علي د الله ولی ده نو دغه زموږ د ټولو عقیده لیکن دا خبرې یې بې ځایه وه څونه چې د اذان چوکاټ راغلی ده دا کلمه نسته نو چې نسته نو نسته بعد علي د الله ولی ده له ځان سره یې وساته بل ځای ووایه په ده ځای کې مه د بدعتو انداز دا ښه کار یې بدعت له اصله وایي و هغه ته چې یې ښه کار مګر یې بې ځایه خیرات ښه کار دی مګر بایدرک یې مه کوه بل وخت بیا نو مشکل کړه نو دا بیا بدعت دی یوه مهلکه ناجوري ده طریقې محمدیه کې لیکلي دي چې اوله غټه ګناه کفر ده دوم بدعت بدعت دونه غټه ګناه ده تر قتل و تر زنا و تر غیبت و تر غلا و تر دې ټولو مخکې یو سړی زناکار دی خلک په خبر وي دلته چې راسي دا ټولو خلکو نه پرت دا زناکار ده بله ورځ مې ولیدل مګر په دې بدعتو ته یې ټول اخته یو د بل بد نه سره بلکې ښه یې لا پلانی ښه سړی و دومره غټ خیرات کړی وایه راوسته ګران زه وایم اصلي نقصانونه ټول له دغه ځایه دي چې موږ له قرآن څخه ځان لرې ساتلی چې کله له قرآن سره شناخته نه سو خپل مسؤلیت په قرآن کې ونه پېژنو تر هغه وخته سمه لار نه پیدا کېږي